د متحده ایالاتو له لوري په دې هیواد کې د افغان پناه غوښتونکو لپاره د لنډمهاله خوندي حالت د لغوه کولو له اعلان وروسته د ژغورنې نړیوالې کمیټې یا IRC پر دې پریکړه نیوکه کړې او ډیره کړې ده چې افغانستان ته د لنډمهاله خوندي حالت درلودونکو افغانانو استول به ویجاړونکې پایلې ولري. دغه کمیټې د مې پر 14مه پر خپله ویبپاڼه په یوه خپره کړې خبرپاڼه کې د کمیټې د پناه غوښتنې د بیا میشتېدنې او د کډوالو د ادغام څانګې د لوړپوړي مرستیال له خولې لیکلي چې افغانستان د دې کمیټې د 2025 زیږدیز کال په اضطراري نوملړ کې له نازکو بشري ناورینونو سره د مخ هیواد په توګه ثبت شوی چې د نیمایي وګړو ژوند په بشري مرستو پورې تړلی دی. هانس وان ډیر ویرډ ویلي که دا پریکړه پلي شي نو احتمال لري چې له 9000 څخه ډیر کسان د ایستنې له ګواښ سره مخ شي. دا په داسې مهال کې ده چې د امریکا د کورني امنیت وزارت چارواکو ویلي په متحده ایالاتو کې د میاشتو زرګونو افغان پناه غوښتونکو لنډمهاله خوندي وضعیت یا TPS پروګرام به د روانې مې پر 20 پای ته ورسیږي او لغوه کېدل به د جولای له 14 څخه عملي شي. د نوموړي هیواد د دغه وزارت وزیر کریسټي نوم پرون دوشنبه د مې پر 12 په یوه وینا کې ویلي چې دوی د افغانستان وضعیت ارزولی او د افغانان د لنډمهاله خوندي وضعیت د ساتلو لپاره لازم شرایط نه لري. د طالبانو د واکمنۍ د بهرنیو چارو وزارت